دا داسې مسلمانی او داسې حال دی که یو سړی د واده نه مخکې ډمې راولي او ټول کلی کې ډمې وګډېږي، خیر دی نه ملا راپاسي نه امی راپاسي. که په کلو کې چرس کلی کېږي، پوډر کلی کېږي، تنگ ټکور کېږي، ناروا کارونه کېږي، ټول کلی کې چیرمین نه راپاسي، اجی صاحب نه راپاسي، ملک صاحب نه راپاسي، خان صاحب نه راپاسي، جائیداد والا نه راپاسي، وای زه کېږي با په دې ګناهونو د هېچا پروا نه یې. خو که په قرآن او حدیث عمل وشي، فتوی د مولانو بلا، کفر ته رسول د مولانو بلا، ټوپک او تماچې د عوامو بلا، اے قومه کله به قرآن زده کوې، اے انسانانو کله به احادیث د رسول الله زده کوې؟ تر کومې به د قرآن نه ناخبره یو؟ تر کومې به د احادیثو د محمد مصطفی د تعلیم نه ناخبره یو؟ ټول عمر به داسې جهالت کې تیرو؟ آیا یو ورځ به داسې نه راځي چې کلک عزم وکړو چې قرآن به منم، احادیث د محمد مصطفی به منم؟ داسې ورځ به یو ورځ راشي که د علماو دا رویه وي چې په ګناهونو باندې غیرت نه کوي، بے حیائی خلاف نہ روزی، دا ٹنگ ٹکور خلاف نہ روزی، ہمیشہ چی روزی دا قرآن و دا حدیث مقابلے تا روزی، پا رب میں دے قسم وی نخو پا دے ملک انقلاب دا قرآن و حدیث رات لیشی، واللہ چنہ دا عوام دیندار کی دیشی، واللہ چنہ منگ رب رضا کولی شو، واللہ چنہ منگ جنت کٹلی شو۔